دي كام جرل؟ فیئرلیس مطلب پوچھ رہا تھا اردو کیوں آیا. 11 کو پاس کرکٹ تیرا ٹیم کیوں 13. اوئے زما خدایا تباہ شما. تو 11 کو پاکستان کرکٹ ٹیم کی انڈیا کرکٹ ٹیم کی افغانستان تو دارو پریدا سپسر کرکٹ ٹیم لا بھی کنا ہر کرکٹ ٹیم کے 11 کسان میں کھلاڑی ہیں تو کم ٹیم جوڑا بھی مانا نه دا خو سپین غار نه ده دا خو هغه بل ده علی ایجی ده اے جی شنواری علی د سپین غر د ترز ویری وای اے جی دی آه. فرانسی ایجی راضی ایجی راضی مالا ایجی بالکل راضی ایجی آر یو گیم ل راضی سپین بیا غار مالا نه بیا درا جوړ غلا شو ځان دروغ الکان مالا ما ته ستا بیا جوړ سپین شو غار دل اچھا تما د ستالا کوکیو راځه ما ګلم نه راولي ایجی مالا راضی هر ځای کې ماته گفتنګ ایجی کوي دبل پکې ځان په املوکو ټول کې حساب چې زه در زما لای پلا مانا نه ایجی ولی اما کې دل قسم گیمونه ده نو کټلې اتا چې وی وعده در سره کوم گیم را باندې وګټا هغه درې گیم دل چا ګټلو تاله ګټلیو تاله ګټلو دیوانه سپین ګټه غړو ویډیو زم ما سبا پرته خبره اوره زمانه اکا درګه چې ورته وی چې گیم را لګټې نو ګل راولې گو چې نه ګټې نو آیسکریم راولې گا هغه چې پسکرین پسې ګرځېدو هغه چا ګټلو د سپین غړ دل ګټلو کنه درې گیم تھینک یو رشیا سپین غار نه وې جو دروغ مو اے وای جی نو دغه بل وو دغه خیر ای جیو زی اے جی تاسو سپیکر کټلې ده بار خبره واورا پاکستان هم راځي تھینک یو رشیا رشیا را باندې ګلو نو را وشتل ولا دس اے سما پټا خد کنه بس په قابو کړه مې د پښتو مې پیز د کړه د رشیا باندې خو یو پر توله والی نه درسته تا مال د بچو جواب را نه کو کنه څه پکې زو بچی بده دې تی خدای ته غره راوړو اې دې خانه نه براوړو یتیم خانی نه براوړو اوریجنل باچی خو اړه ما اوریجنل لمبار چې نو پیس انډی بالا بکی کې دو تلای چر کی انډی بکی دو پاندو ماری بد بڑا کیو دادا زبم پکی نی زبم پکی نم وو سپید غرا وای لگی خطا کو کنا 5000 روپیه هم نا پورا ای جی نشو ای جی ای جی ای جی ای جی سپید غرا نا ای جی ای جی مانانا شکیلا اے شکیلا چر کی انډی مانانا بکی دو دوڑا وو دانتا رشیا تھینک یو رشیا خبر اورا چرګه اگای پرید ز خپل بچی غواړم پدې اوریجنل چې نمبر چې ګرانډي پیزما وکیلو لګې کنه تلای ماغه په یو سر ته پته کې یو سر ته پته کې نه ماغه به زموږ د دوانو بچي کنه کو بچي تیر وتل یا یا به د وانه مارانډي ګرانډي کې تخو دو ماران برا یا به د ماران مار انډي بکی دو ټول به ماران راځي ستا په شان دي صحیح ده ماران کنه ځان ته کېده چې ستاله تار خلاص شم هوسپټ رہی ہو کا کنا پوی سی تو بھی ہوسپټ رہی ہو کا جی می څنګه هم بچو په تا په کار دي کنه ما هو بچی نه په کار دي نو بچی خو اس منګه ریکارډ ده 11 بچی غواړه ولا سنم ما چې 300 سلور سبا کسان نه دي دا یو یو روز خو په کراسن کوي کنه نه نه کنه زړګوټا بل ټپ ډبل کوي ډبل جی ټپ نه نه کوي کنه خبر اوره ای جی نه او ای جی ده اے زه ته یو خبر کوم دسه چل ده کنه واده ته سو سم کوم دلته ما ساتل سو کسان ناس ته زړګو لای پشیر کوي مخله ټبل ټاپ کوي کنه دردانګم اتل سو کسان ته لاس پیر اوټو خې گزړ د خلاص زد سو وس نیکا تړم په دې اتل سو کسانو نظر پیر نه ټوخې کوم دا زب توي چې بچي په پیدا کونو د انډي بکیا و د مار انډي کی دو یا بچر کی بچی کی نو والے ته څو چې زبو سلا کلا کلا ګرځم ذات به مینه ای انو یو سر دو پاندو تا کینه پسی سا پسی کینم زبا کار نکو ما خیٹا با دی چکی انو چه دشپی رازی پاندو با کینو دوانا کنا پاندو بنه تا کینه کنا تا خواسته نم کینه پاندو نو چرگا کینه که چرگ کینه پاندو ویس خو ما ده باسه نشتی سو خود چرگا نیم نو چرګو ګورم ګور راته پته ده چې ګانډې نه بچی راوړي دوره پته ده راته نو خدای دې ښه کچې ګانډې لګل سپورټ کوي ګره لګل کولونه پکې راځي کې دا ګیمو ګټې کنه نه نه زړګو زر کیپټن ګوار تاسو ګوزان نه لاسونه ماتري زما طرف ته سکرین هم نه ټکوي لایک هم نه کوي ظالمانو ګیفت هم پکې نه راوړي پینځه طرف ته وګټې مړا چې دا کرنے سټین په وکم مانا نه زړګا موبایل دې بند ولې بند زه درباره نشم کولای کانو مال ته ګیمو ګټې چې زپې وکم ما نه گیم نشته ګټه گیم خبره نشته غم به نه ټسه
سرچ والا اله خو دې وتښتي ده. او شکیل دې زړه دی او لیلا به بیزی وي کنه. څوک دې زړه ده؟ هغه کمنټس کې لیکلي وي شکیل دې زړه دی او سپین کنه سارے شکیل. بوډای قسم ده بس بوډای خزه چې ته بوډا شه سړی ځان له وګوره. یو دې تخته کړه منګه مډه ته بس ته بس کافی نه ده. نه اوري که دا ستاډه لا اپوز یو پیری جنې واره واله او ما چې دا خپل په ماته کوم اوس ورشم کړه فلری ورانه والی اپ ته نه ګیمونه مې بیل لاغه مرګري وتی پی جنې بیا بدر تو وې ما واتس اپ کې هغه چا ورتی پنه نه مې ډیر زړه خپکیږي ماشومه د لکه دې چې اجازه غونډه کړه او یا شي ماشومه نه یې وي ته ټکړې دې کنه مې دا ډیلګ تاسو سره پن نه کی خو زه درته صحیح ویم کنه ما خو پرېږده کنه نو ما باندې څه شی. دلته ما ته ډبل ټیپ نه کوي 1,300 2,000 کسان ناست دي ډبل ټیپ نه کوي پته نه شته چې په 200 چل شوی زما خو خپې خوږېږي چې د دوی کم ځای خوږي ته ورګه دا یو خو بلا کم مړه یاره شرماول دلته ما سه مه کوئ کنه ده خور ماکس ته وغه ما سیم گاډه واډه را باندې وې پوښ وی خا کلا کلا مور خدا کی غلط کلا کلا سکین لایک کوي کنه سکین لایک کوي کنه پلیز کنه سکین لایک کوي سکین لایک کوي شابهي لگ لگ سپورټو کې ډبل ټیپو کې شابهي سلام علیکم سلام لایکونه ور سه وای چی شه لایکونه ور سه دا یو گیم د سکوم بس ته ها چرته ها واو زما چیتا زما هغه دغه څه تخت کې ده جانا نه هغه دې جوړ کې پر دې سي جانا نه نه نا کو جوړ کې تما پر دې تر دې دیس بدسي زم چې ټول عمر لا تا زندګي کې راشما اوه تا زندګي خبره چوکې دې شته زندګي نه را لزړه تور کې دا غتا سمې چې سیګریټ کم غرا سر کې ا خبره خو دې نیم پرې خو ده کم غرا سر کې اتا وی چې زرمې وای چې غرا سر کې کینم سیګریټ وس کم سوا کم اچ وی زبم در سره يم کنه ما نه یی ری دې خبره ما نه اتا چې زب د نی نه وس کم کو تر سره وی نه نه اینی مینې نس کم اینی نه مې توبه ده خبر السلام علیکم سلام الله دې سعید از الله دې خیر وکړه کیا ما ما سره چې جاب لای بلش چې گیم در سو کوم شراس ما بارا سلام علیکم سلام ثانک یو رشیا سعید اوکی دا اوکی دا سعید اسلام هاي هاي الله دې خیر وکړي بیخي خن دې باز نورم افسر لی خان سلامونه علیکم سلام واو دا لایو کار نه کوي.